شکر خدایا چې نشي لکه اخکار، شکر خدایا چې نشي لکه اخکار، گنی نور خودی بشکا زناور، گنا نور خودی بشکا زناور. سوک چی حق تا نہ حق وای خپ جارا، سوک چی حق تا نہ حق وای خپ جارا، نو دا دینا با نور چیری وی اوتر، نو دا دینا با نور چیری وی اوتر، په انسان حیوان کې نور فرق لا د سده، په انسان حیوان کې نور فرق لا د سده، چې اون پیژني خان بد په نظر، چې اون پیژني خبت په نظر، کا غلط وایم خوندا ته می معاف کړي، کا غلط وایم خوندا ته می معاف کړي، ډوبیه وینم په غفلت کې شام سحر، ډوبیه وینم په غفلت کې شام سحر، په هستور طریقې نه منع کیږي، په هستور طریقې نه منع کیږي، جاهلان دې خدایا بد ګڼي بهتر، جاهلان دې خدایا بد ګڼي بهتر، خدایا زپر خفا کیږم مؤمنان دی، خدایا زپر خفا کیږم مؤمنان دی، دس حال خو د هیچا مش بتر، دس حال خو د هیچا مش بتر، سرونه دی پر کیږی قتلیام دی، سارونه دی پرې کیږي بس دا جوړ قتل عام دی، پروا باندې ځان بولی هر بشر، پروا باندې ځان بولی هر بشر، سمره خالق دومره خلق، انګریز په دنیا مړ نه کړ لکه څومره چې مسلمون دلاسه مسلمون تبا او غرق ذلیل شو رسوا شو، پخپلا مجدا سحال لگا ولای دا، سوکی ایچ زا درویش یا، سوکی ایچ زا پیغمبر یا، سوکی ایچ زا رسدلا یا، سوکی ایچ زا یغا پیر بدال یا، سوکی ایچ پلونکای کا فیر دای، سوکی ایچ یعنی فتوی موی زن لگا ولی دی، اللہ دا دی مش پحاد رخم وکی، زو دی غادی تاکا تو سامینر پسی کئی، زو په دعا کښې اشغار حدیث و قرآن دې ته پېښوم، خو تو دعا راپسې کوي چې الله پاک تا میشتوس په حال باندې خصوصي رحم وکړو، الله دا زمونږ میشتوس په سیخه او مستقیمه لیار راون کړو، او الله دا میشتوس ته پویه روکړي، میشتوس پویه ډېره کمزوري ده، میشتوس د یانینه ډېر کمزوري دي، شیطون برداشت په میشتوس چې ډېر کمزوری دی، الله دا مونږ او د تاسو ته ټولو ته د نکې هدایت وکړي، داسې حال دی د هیچا مشا بتر، تا پزړونو یې مهرونه لاګولي، تا پزړونو یې مهرونه لاګولي، خدایا نه کوي ژړا مې پرې اثر، که زه ډېر دا ووکه که نه شیو چې سا لا لیکلي وي هغه ورسېږي، ځکه ډېر توسته وژوړه که نه توسته، زه ډېر حدیث په شغار شوې یا د قرآن معنی په شغار شوې دا ووکه که نه، خو چې څه لیکلي وي که نه، امیر رسول صلی الله علیه و علیه وسلم ته په یولسمه سپیره شوی ای چې ته وی تکا نصیحت، خدا مې چې کیمه دوکه نه ته وی چې پیغمبره ته نصیحت وی تکا توستا په پښتو کښې منع کړم، په یولسمه سپیره شوی یاد تای چې ای پیغمبره ته وی ته ویایې اواز نصیحت وی تکا، دغې مې په سترګې پاډدې رووستې، په غوژینه مې پاډدې رووستې، په سار مې چې کیمه دو بوج کړم، لونینې په مثال مې کړل، یوې کامرې په مثال مې دا بند کړل، چارو چې طرف یعنی آٹھ طرف ورسی، دا مې هر طرف نه کیزه نه مې بند کړل، د پوسه نه مې بند کړل، د سایډې نه مې بند کړل، په غوږې په سترګې مې پاډې رووڅې، په زړه نه مې مورینه اووال، مقصد مې دا چې دا نه پیژي، دا مې ختم کړل، دا مې ختم کړي دي،
دا هغه چې مونږ نکړل روغه خپل ته چې کی مادو کنه وزن شاتو دکا خدا مسلمان کیږي نه دا منافقین دي. خدایا ته خدایا نه کوي ژړا مې پر اثر څومره ډېر مې پر ژغار شې توستا وژړل مخ شې څومره ژوړه دې تا څومره سول تا که څومره داورې تا که خو حالات دې مسوس په حال رحم وکړو. زړونه دومره یې غټ شوي دي جاندار دي, زړونه دومره یې غټ شوي دي جاندار دي, گزار نه کوي اثر په سمندر گزار نه کوي. یو کونه کوي اوس وکړو چې په چا زګور وکړي وای د سمندر په حیثیت سره چې کی مادو کنه کونه کوي څه شی وي زه د خچا په نظیر شې څه شی رسه ای څه شی نه یې زه مو د الله معاف کو اول بیا د ورسې ټول مسلمانو معاف کوم. زه دستا د قدرتونو نه زاریږم, زه دستا د قدرتونو نه زاریږم چې انسان دې که بدتر تر دا چې انسان دې که بدتر تر زناور چې انسان دې که بدتر تر زناور. ابراهیم اوس د خپل ځان سره بوګنېږم, ابراهیم اوس د خپل ځان سره بوګنېږم چې مې ولیدل د تور تور شونډور, چې مې ولیدل د تور تور شملور. الله دا د میستو په حال رحم وکړو. دا چې کیمه وه دا د دعا په مثال توسته یوه روبایي مو پیش کړله و الله دا وکړو چې توسته خوان در کړو په معنا او په مقصد یې زوی نه پوه کوي او عمال پرې وکړي. دغه د توسته پوره جنت تو د یوه روبایي دا ټول د قرآن او د حدیث مطابق دو و الله دا د میستو په حال باندې خصوصي رحم وکړو. دعا شې مې یاد لرئ. خوشحال و آباد مو غواړم. په لوی الله مو سپارم.